سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس یو 13مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره 13مه ویډیو کې موږ په سکرپټس کې پر سکرپټ ایونټس منیجر، لوډ فایلز، انټرسټیک، لوډ مالټیپل ډایکوم فایلز، سټټسټیکس او براوز باندې کار وکړئ. نن راځو دوستانو په امپورټ کې پر وریبل ډیټا سیټس، ویډیو فریم، ټو لیرز، نوټس، WIA Support او دغه رنګه دا ټول فایل منیو به خلاصه کړو. فایل انفو، پرنټ 1، کاپي، ایکزیټ. راځم دوستانو، اول موږ امپورټ کې وریبل ډیټا سیټس لرو چې موږ کولی سو چې د امپورټ د لارې وریبل ډیټا سیټونه چې شکو راپورته کړو او راوړو فوټوشاپ کې کښېږدو. دا وریبل ډیټا سیټونه دوستانو، دا موضوع موږ د همدې کورس په 23مه ویډیو کې ښه سمه تشریح کړې ده چې ډیټا سیټونه څه دي، موږ څنګه کولی سو ډیټا سیټونه کار کړو او څنګه کولی سو ډیټا سیټونه په خپل کمپیوټر کې ثبت کړو. د فوټوشاپ څخه یې وباسو، یعنې چې موږ جوړ کړل بیا یې ثبت کړو. هغه ثبت سوي چې موږ ثبت کړي هغه د امپورټ د لارې بیا موږ کولی سو چې شکو فوټوشاپ ته راوړو. کله چې تاسو ته کلیک کوئ وګورئ، دلته راځئ په کټ سلیکټ فایل، خپل فایل ورته سلیکټوئ او راځئ لوډ کلیکوئ. کله چې هغه لوډ شوله نو بیا راځئ اوکې کلیکوئ او هغه فوټوشاپ ته راوړئ. نو دا موضوع موږ په 23مه ویډیو کې د ډیټا سیټونو د ویلې وه. زه نور تشریحات نه ورکوم، فقط تاسو کولی شئ چې د امپورټ د لارې دا خپل ډیټا سیټونه چې کړئ راپورته کړئ او فوټوشاپ ته یې راوړئ. او بل هم دوستانو په امپورټ کې موږ لرو ویډیو فریمز، ټو لیرز. دا ډېر ښه کار کوي دوستانو، موږ د ویډیو څخه لیرونه جوړوي. یعنې موږ اوس د هره ویډیو چې ده دا یو لیر دی، د لیرونو څخه جوړه ده تقریبا. نو چې کله موږ یو ویډیو غواړو هغه لیر ته واړو، کولی سو چې د همدې اپشن د لارې موږ خپله ویډیو لیر ته واړو. دا د یوټیوب د تمرین لپاره موږ کارولی سو چې موږ کولی سو د خپل د ویډیو څخه یو داسې ایمیج په دا لایرونو کې انتخاب کړو، داسې یو عکس انتخاب کړو چې بیا موږ هغه په یوټیوب کې خپل پر تمرین باندې چې شکو دا ویډیو ثبت کړو. راځو دی کلیک کوو او بیا راځو خپله ویډیو په لاس ورکوو. مثلا زه ورته وایم چې دا ویډیو اوپن. اوس راځو دلته موږ ته اپشنونه راکوي، فرام بیګینینګ ټو اینډ، ټوله غواړئ لایرونه کې، مثلا د شروع څخه بیا تر اخره پورې غواړئ ټول لایر ته واړئ. او که یوازې ورته وایئ چې سلیکټډ رینج اونلی، یعنې یوازې ماته دغه خاصه ساحه چې شکه لایرونو ته واړوه. راځئ دلته هغه ساحه ورته چې شکوئ انتخابوئ، چې زه ورته وایم چې دا ساحې څخه بیا تر دې ساحې پورې، بس دا ساحه ماته چې شکه لایرونه که. او لیمیټ ټو ایوری 2 frames، یعنې دلته تاسو لیمیټ هم ورته لګولی سئ. میک فریم انیمیشن ځینې جوړېږي د فریم څخه. راځم دی په چې کم اوکې به یې کړم، کنټینیو. اوس دی موږ ته وایي چې دا به څه ډېر وخت ونیسي او فریمونه به یې لیمیټ سي تر 500 پورې. نو دی به کنټینیو کوي. اوس دی دا ستاسو د ویډیو څخه لایرونه جوړېږي. د دا لایرونو څخه تاسو د یوټیوب د تمرین کار هم اخیستلی سئ او کولی سئ چې نوره استفاده هم ځینې وکړئ او بیرته یې ویډیو هم ایکسپورټولی سئ. تاسو اوس وګورئ دا ستاسو ویډیو چې اته سیاسه ساحه ورته سلیکټ کړې وه، اوس موږ سلیکټ کړل، د هغه ټول څخه یې لایرونه جوړ کړل. ګورئ کولی سئ چې دا لایرونه آن کړئ په دې ترتیب سره. اوس دا تاسې رینډرولی هم سئ. راځئ فایل ته راځئ، ایکسپورټ ته راځئ، بیرته دغه ویډیو زه غواړم چې دغه لایرونه څخه بیرته یو ویډیو جوړه سي. نو هېڅ مشکل نشته. راځئ سلیکټ فولډر، ډیسکټاپ، او دلته یې زه ورته ایږدم، ورته وایم چې دا مې ورته چې کړه رینډر کړه. اوس راځو ډیسکټاپ ته راځو. تاسې وګورئ دغه ویډیو چې موږ ته موږ لایرونه ځینې جوړ کړي وه، موږ ته بیرته د رینډر د لارې یوه ویډیو کړل په دې ترتیب سره. نو تاسې کولی سئ چې د ویډیو فریم ټو لیر څخه خپل د ویډیو څخه لایرونه جوړ کړئ او هغه بیا په یوټیوب په تمرین او په نورو ځایونو کې وکاروئ. او بل هم موږ نوټس لرو، د دې لپاره کارول کېږي. زه راځم هلته به زه یو عکس را خلاص کړم. په دې ځای کې زه یو عکس لرم. دلته راځم، زه به یو عکس را خلاص کړم، فوټوشاپ ته به یې راوړم، مطلب دا عکس دی، زه یې راوړم دلته. اوس دلته راځم، په دې ځای کې نوټ ورکوم دې عکس ته. نو نوټس چې وه هغه موږ په دې ځای کې وویل چې دلته دا دې تاسې وګورئ نوټ ټول موږ لرو.
نو نوټ څه راځم ته مثلا دلته یو نوټ ورکوم داسې یو مثلا او په دې ځای کې بل نوټ ورکوم ته وایم چې مار او دلته بل نوټ ورکوم چې برایټ فرض مثال دلته بل نوټ ورکوم چې مثلا مون داسې څو نوټ زه ورکوم اوس زه راځم دغه فایل چې کوم ثبتوم پی ډي اف یې ثبتوم په دې ځای کې ایکسپورټوم یې سیو اس البته سیو اس د لارې راځم دا فایل زه پی ډي اف ثبتوم دلته به پی ډي اف فوټوشاپ پی ډي اف زه راځم دا به زه پی ډي اف ثبت کړم سیو اوکې سیو پی ډي اف اوس راځم دا زه ایسته کوم زه ورته وایم چې ما ته هغه نوټونه چې ما په هغه عکس کې ثبت کړي وو هغه ما ته شي که امپورټ کړه نو زه راځم دا نوټس کلیک کوم زه راځم فایل ورته سلیکټوم ګورئ فایل چې مو کله سلیکټ کړئ دی لوډ کړي دلته د یوازې پی ډي اف فایل مني دا د ما ځکه پی ډي اف ثبت کړي چې د یوازې دغه امپورټ پی ډي اف فایل مني نو که چیرې تاسو په یو عکس کې نوټونه ثبتوئ وروسته تاسو مجبوره یاست چې هغه عکس پی ډي اف ثبت کړئ کوم چیرې بیا بل وخت هغه نوټ استفاده کوله نو دغه دپاره باید تاسې خپل عکس پی ډي اف ثبت کړئ نو زه راځم دی کلیک کوم لوډ لیکئ ګورئ هغه نوټونه یې دا بل عکس ته یا دا بل فریم ته ماته چیش کړل راوړل اوس کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ ګورئ هغه خط و هغه شان دی پکښې کې نو د دې لپاره چې باید دا نوټونه موږ غواړو را امپورټ کړو فوټوشاپ ته راوړو هغه عکس چې تاسې نوټونه پکښې ثبت کړي هغه باید پی ډي اف وي او بل هم دوستانو موږ په فایل کې په امپورټ کې WIA Support لرو دا څه کار کوي دوستانو که چیرې تاسې یو ډیجیټل کیمرا لرئ یا هم سکینر ولرئ نو هغه ستاسې د کمپیوټر سره البته کنیکټ وي نښتې وي نو بیا وروسته راځئ WIA Support د لارې تاسې کولی شئ د خپلې کیمرې څخه یا د سکینر څخه عکسونه مستقیما فوټوشاپ ته راوړئ د دغه WIA Support د لارې اوس که زه دی کلیک کړم دی ماته وایي چې دلته کومه کیمرا یا کوم ډیجیټل سکینر او شی فلګ ان نه دی مثلا کمپیوټر ته کنیکټ نه دی نو د دې کار چې شي سو فقط اساس د ډیجیټل کیمرې څخه یا هم د سکینر څخه عکسونه مستقیما راوړي فوټوشاپ کې ایږدي او بل هم فایل کې دوستانو فایل انفو موږ لرو د څه کار کوي دوستانو زموږ د فایل اړوند معلومات موږ ته شي کوي ثبتوي او دی دوستانو د معلومات چې کوم ثبتوي دا په XMP اکستنشن باندې ثبتوي چې دغه اکستنشن بیا په لایټ روم کې ښه کار کوي اډوبي لایټ روم زه راځم دی کلیک کوم اوس تاسې وګورئ بیسیک کې تاسو کولی شئ خپل معلومات ټول ورکړئ مثلا د خپل فایل یا د خپل ایمیج یا د خپل ډیزاین ګرد مکمل معلومات ورکړئ چې مثلا د دې ټایټل چې شته زه ورته وایم چې د دې ټایټل دا د اتر یې څوک دی اتر یې مثلا قادر شاه همدي دی او مثلا اتر ټایټل د اتر ټایټل چې شته مثلا هغه زه داسې شی ورکړم ډسکرپشن مثلا تاسو کولی شئ چې دلته ډسکرپشن ورکړئ ریټینګ څونه ریټینګ ورکوئ دا ډیزاین څونه ښه ډیزاین دی ډسکرپشن رایټر کیورډ مثلا ورکوئ چې په دې ځای کې تاسو چې مون مثلا ډیل شپې داسې کیورډ تاسو ورکولی شئ کاپي رایټ نوټس مثلا تاسو غواړئ چې د خپل ډیزاین یا د عکس ته کاپي رایټ ورکړئ مثلا زه ورته وایم چې دا زه یو کاپي رایټ هم ورکوم چې no one can use it without permission مثلا داسې یو کاپي رایټ نوټ ورکوئ او دلته کیمرا ډیټا اورجین مثلا د ټول معلومات تاسې د فایل د چیش کوئ دلته ورکوئ او هغه پکښې ثبتوئ وروسته راځئ ګورئ په دې ځای کې موږ دا آپشن لرو د خپل معلومات چې د فایل انفو کې تاسې ثبت کړل دا ایکسپورټوئ که چېرې تاسې وختي ثبت کړي هغه امپورټولی هم شئ نو زه راځم ایکسپورټ کلیک کوم ګورئ دوستانو ما تاسو ته ویل په XMP فایل ایکسټنشن کې دی ثبتوي راځم مثلا دا ډیسکټاپ باندې چې شي کوم ثبتوم سیو اوس دا فایل دی دوستانو دا بیا په لایټ روم کې تر ټولو ښه کار کوي دغه ایکسټنشن که تاسو غواړئ چې دا معلومات بیا وګورئ بیا کولی شئ چې اډوبي لایټ روم انسټال کړئ او بیا د خپل معلومات وګورئ چې د خپل ډیزاین که معلومات یې هغه هلته کتلی شي او بل هم په فایل کې موږ لرو پرنټ
نو د دې د نامه سره خو تاسې ډېر اشنا یاست چې تاسو کولی شئ د پرنټ د لارې د خپل عکس یا د خپل ډیزاین چې شي پرنټ کړئ او هغه پر کاغذ باندې د باندې شیشکې راوباسئ. نو اوس راځم ګورئ دلته په دې ترتیب سره زموږ هغه عکس دلته دی راوړئ چې دا به د کاغذ پر سنټر باندې راځي. نو اوس دلته تاسو کولی شئ چې خپل پرنټر ورته سلیکټ کړئ، انتخاب کړئ چې کوم پرنټر تاسو انتخابوئ. ورته څو کاپیان یې باسئ، مثلا ته کولی شئ چې کاپیان یې ورته ولیکئ او دلته کولی شئ د پرنټر نور سیټینګ غواړئ ورته وکړئ چې پیپر سورس مثلا څونه پیپر هغه د کاغذ کیفیت سره کمی، مثلا یا کولی شئ دلته پلین پیپر مثلا هغه بردار کاغذ چې دی، دلته نور ډولونه هم د کاغذ شته، نو کولی شئ هغلته ورته سلیکټ کړئ. او بل هم لیاوټ دی دوستانو، دا هم د ډېرو دوستانو په کارېږي. مثلا تاسو غواړئ چې پروټیج ته صفحه راسي یا هم لینډسکیپ راسي، کولی شئ چې هغه دلته چیش کړئ ورته انتخاب کړئ. او نور دلته د کلر هینډلینګ دی چې سره کوم کلر ورته تاسو کاروئ. فوټوشاپ خپل کلر زم لري، منیج کلر دغه د لارې کولی شئ چې هغه چیش کړئ ورته سلیکټ کړئ. په دې ځای کې نور معلومات هم شته، سنټر یې راولئ، مثلا په سنټر کې څونه اندازې ورته انتخابوئ، د سر څخه، د لیفت څخه، د رایټ څخه. مثلا کولی شئ ګورئ د خپل عکس راوړلی شئ دورې یا مثلا دورې یا د ډیزاین مثلا د لیفت څخه دلته تر دې ځای پورې راوړم. او د نور سکیلینګ هم ورته کولی شئ. نو دا نور اپشنونه هم دي دوستانو چې تاسې هر یو کولی شئ کار کوئ او خپل عکس خپل ډیزاین په خپل خوښه سره ګورئ. کولی شئ دلته په دې ترتیب هم د چیش کړئ، داسې کوئ، غواړم چې دونه یې چاپ شي ما سره. وروسته پرنټ کلیک کوئ او د ستاسې عکس په چیش شي پرنټ شي. او بل هم دوستانو په فایل کې موږ لرو پرنټ 1 کاپي، فقط یوه کاپي چې په کله پرنټر ستاسې سره کنیکټ وي، مښتې وي ستاسې د کمپیوټر سره، نو بیا هغه یوه کاپي دی چې کوي فقط پرنټوي، نور سیټینګ میټینګ نه غواړي. هغه سیټینګ چې هلته ورته انتخاب شوی دی بای ډیفالټ هغه سیټینګ دی د ځان سره، په هغه سیټینګ سره د یوه کاپي پاس یې. او بل هم اکزیټ دی چې د فوټوشاپ څخه وځي. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. په بله ویډیو کې به دوستانو په فوټوشاپ کې پر ایډیټ منیو باندې کار کوو. د الله په امان.